خیبر خپل سحر د پیښور سټوډیو نه نیک پنیغه د ټولو ناول خټولو مسافر ته د ډېر اختر مبارک شي. غټ اختر د غټ اختر غټ غټ خوشحالۍ قربانۍ حجونه هر سم ډېر مبارک شه. تقریبا ټول ملکونو کې کاغه مسلم ملکونه دي او کاغه نان مسلم ملک دي خو چرته مسلمانان دي هلته اختر دی او د اختر خوشحالۍ چې دي منزل کېږي. هیله لرم چې ټول به روغ جوړ یې او په دې خبر هم ډېره ښه پوهېږم چې هغه مسافر چې کوم ځان سره فیملی لري هغې خو به بیا هم خوشحالۍ اختر باندې به پوهېږي، د اختر په خوشحالو به پوهېږي. خو هغه مسافر چې د خپل فیملی نه یوازې اوسېږي، جدا اوسېږي، نو یقین چې د هغې د اختر دا خوشحالۍ چې دي دا به نیمګړې وي او هغې ته به د خپل کور کمی محسوسېږي، د خپلو ماشومانو کمی به محسوسېږي. او دا قرباني او داسې فریضه ده، دا هر سړی غواړي چې په خپل کور کې په خپل وطن کې وکمه او په خپله وکمه. نو زیاتر مسافر د دینه محروم وي، بس ای کورونو ته پیسې راولېږي او کور والا چې دی قربانیو کوي. ونه هغه غوښه هم د غریبانه چې دی نو چاته نصیب شي، څوک یې وخوري او څوک یې ونه خوري. خو الله دې ټولو ته اسانه کړي. خو یو خبره بله هم ده چې کله نه خیبر ټی وي راغلی نو د مسافرو مسافرتیا چې ده هغه بیخي کمه شوې ده. هغه ځکه چې په خیبر باندې 24/7 دي ته هغه پروګرامونه وړاندې کېږي، د دې هغه کلي هغه کوڅې هغه جوماتونه هغه پارکونه هغه ډاګې هغه ښایسته ښایسته میلې هغه هر څه دي ته ښودل کېږي چې کوم دي په خپل سترګو باندې چې دي دلته لیدلي دي او کتلي دي. نو د خیبر په شیشه باندې دا خوشحالۍ به تاسو ګورئ. تاسو ټولو ته د اختر ډېر مبارک شي. زموږ به سبا اختر وي نو موږ به انشاءالله سبا نه به زموږ پروګرامونه، بلکې نن د شپې نه به انشاءالله د مسافرو د پروګرامونه شروع شي جی. خو چونکې کله اختر وي بیا غټ اختر چې وي نو په غټ اختر کې د زنانو دپاره یو مشکل ترین ټاس دا وي چې بیا پخلی کول دي، دعوتونه پکې کېږي. خیر لږ ایس او پیز باندې به عمل هم کوئ، ډېر زیات هغه کچو پچ والا ګیدرنګ به نه کوئ. خو بیا هم د ځان دپاره هم ښه خوراک، هر سړی غواړي چې ښه خوراک جوړ کړي او هغې کې چې دی وي د سړي د زړه لاره د معدې نه تېرېږي که نه، نو د سړي زړه خوشحالول یا د مور پلار زړه خوشحالول یا د بال بچ زړه خوشحالول دا ډېر زیات اهم دي. نو په هغې کې که تاسو د ښه مصالحې یا د فوډ استعمال وکړئ نو آیم شور چې هغه به ستاسو ذایقه هم تاسو له ښه درکوي او وسرې وسرې ستاسو تعریفونه هم ډېر کېږي. نو زه به تاسو له مشوره درکوم جی چې تاسو ملکه مساله جات چې دي تاسو دا استعمال کړئ جی. دی وی چې وی لذت نه تامه صحت کا ساتھ، یعنی وی ذائقه چې دی نو د صحت لاس نیولې دی او دا یو ځای روان دي. او ملکه فوډ چې دی نو دا د پاکستان لومبنی هغه ریسیپی برانډ دی جی چې دا په دې کې عام مالګې بجای باندې هیمالین پینک سالٹ یعنی پیازی سالٹ مالګه چې ده هغه په دې کې شامله شوې ده. او دغه وجه ده چې ملکا فوډ خپل نوعیت یعنی د خپل خصوصیت چې دی هغه ډېر زیات خور کړی دی، نه صرف په پاکستان کې بلکې د پاکستان نه بهر هم جی، په امریکا کې، په آسټرالیا کې، په جرمنی کې او په میډل ایسټ سمیت نور داسې ډېر ملکونو کې دا د خپل برانډ ډېر مشهوره مساله ده. او دی دا هم وایي چې صرف د ریسیپی مساله نه علاوه دی چې دی نو کومې ساده مسالې دي لکه مالګه، مرچ شلو، دنیا پاوډر شو، زیره پاوډر شو، دغه هم دی سره ملاویږي. وسرې وسرې لہسن ادرک یعنی اوږه ادرک پیسټ هم ملاویږي. او د دې نه علاوه مینچے، سویاں اینڈ چاول هم د دې په پروډکټ کې شامل دي جی. نو دا ځکه خو وایي چې ملکا چې دا نو دا صرف په دې باندې نه ده چې یاره تا بس صرف هغه وی چاپنے والی بات کرو بس هغه وی خرڅوه چې څه کېږي نه. دا چې دی نو دې کې چې همالیا سالٹ چې کوم دی دا قدرتی سالٹ دی جی. او دا چې دی نو دا درې ځله صفا کړی شوی سالٹ دی جی، پنک همالیا سالٹ چې دی دا په دې کې شامل دی. بل دا ده چې وی د ذائقې سره سره دی د خپل د کسٹمر د صحت هم ډېر زیات خیال ساتي. او دغه وجه ده چې نه صرف په پاکستان کې، د پاکستان د بهر هم دا ډېر زیات مقبوله ده او خلک یې ډېر زیات خوښوي. او دغه درې خبرې ملکا فوډ چې دي دا د نورو مسالو نه ډېره جدا ساتي. هغه درې خبرې دا دي چې د اعلی معیار جی او د ذائقې نه ډک وي او د خپل صارفین په صحت باندې نو کمپرومایز. نو دا وجه ده چې دا ډېره زیاته کامیابه مساله ده جی. نو زه هم دا تاسو له مشوره به درکوم چې کله هم تاسو انتخاب کوئ د ښه خوراک نو بسرې د ملکا فوډ چې دی انتخاب ضرور وکړئ. بیا موږ راشو موټر سایکل ویلنګ ډېر زیات کې لکه د موټر سایکل سواری ډېره زیاته عام شوې ده. هر سړی یو خدای چې ایزی ټو ریچ والے صاحب چې رش نه موږ زر ضرور رسیږو نو د هغې دپاره د ستاسو بیا دای چې بیا ټایر چې کوم وي، ویل چې کوم وي، هغه بهترین پکار دی. او هغه د ټولو نه بهترین چې دی نو هغه وایي دی وایي که نه چې صرف موټر سایکل نه د هغې انجن هم ډېر زیات هغه ښه پکار دی. ٹھیک شو جی، پاگی بانے فوکس پکار دے. خو بیا دا روڈ گرپ دا پھارا دا روڈ بانے مضبوط ٹائر چی دے نداغی انتخاب تاسو کوئے شے دا جرمن کوالٹی
ټایر چکم دی د روډ ګرپ چې دی نو جرمن کوالټي چکم ټایرز دی هغه ساتي دا یورپین سټایل باندې تیار کړی شوی دی او دا چې دی نو په دې باندې چې کوم موټر سایکل باندې څوک سفر کوي نو هغه دا سفر محفوظ وي او سیکیور وي او خپلو مینوالو ته خپل فیملی ته هغه سیف اینڈ سیکیور په ټایم باندې ورسی بل دی دا وی چې دا خبره خور سړی پیژني او کم کس چې په دې باندې ټول نه زیات اعتبار کوي او تاسو له دې د استعمالولو مشوره ده کوي نو بیا پوه شئ چې دا ټایر چې دی دا د ټولو نه زیات بهتر دی اکثر وی موټر سایکل مالکان د پیسې او بچکولو د پاره هغه اخوا دی خو ټایرونه لګي نو دغه عمر دومره نه وي او هغه ډیر زر اوښلیږي او هغه سره د اکسیډنٹ حادثات چې دی هغه ډیر زیات کیږي نو دی دغه وی چې د جرمن کوالټي کم ټایر زیات تاسو استعمال کوي نو هغه سره دای شي تاسو د اکسیډنٹ خطرې شي دا ډیر کم کیږي بل دا دی وی چې پاکستان صرف هغه راغختل نه کید نور ملکونه نه لیګل هم کیږي او وی جرمن کوالټي کم ټایر زی دا د سلويختو نه زیات ملکونو کې ایکسپورټ کیږي د دې ټایر او ټیوب چې د ایکسپورټ کیږي او دا وجه ده چې جرمن کوالټي ټایر شدي نو دا د سلویختو نه زیات ملکونو کې سپلای کیږي لګیا دي او د پاکستان د معیشت ګاډي چې دا ډیر تیزه سره چلی لګیا دي او خلک ډیر خوخی لګیا دي نو جرمن کوالټي ټایر باندې چې دی نو کمپرومایز د سفر د پاره تاسو دې نو جرمن کوالټي ټایر چې دی سرویس کوالټي ټایر چې دی دا استعمال کړي د سرویس تاسو فرم خو ویس تاسو په روډ باندې به ګرپ ته مضبوط وي تاسو به کورته په ټایم باندې رسیږي او ټیرونه به تاسو چې دی سلفی ستا زیات چې دی هغه چلیږي نو پاره کې د شلېدو خطر مې اکسیډنٹ خطر به نه وي نو تاسو به کوم یو ټایر استعمال وي جرمن کوالټي سرویس ټایرز به استعمال وي دا زما پوینټر وي آی ایم شور چې تاسو پوری برسې دلې دا هم ډیر زیات ضروری دی ملمانه مې تنګ شوم د ګرمیم دا زما خپلم ګرمي کیږي اب اس بار تو سچی مچی خیر نن خو خیر پروگرام چھٹی دا اخری پروگرام دے خو اللہ دی کہ اختر نہ پزر اعظم نظم سٹوڈیو کے ایسی گان لگے دلی نہیں تو گرمی سے میں مر جاؤں گی پھر کیا کریں گے جی دما بنا خلا ور برا شو جی خپل مل منو سائیڈ لبرا شو دی انٹروڈکشن بو لیڈیز فرسٹ اور دی وقت مسر ناس تے یو لیڈیز دجی ابل را روانہ دا سومیا خلیل دا مکسرا سومیا خلیل دی ډیر وڑو کوالی نا سوشل ایکٹیویٹی شروع کڑی دی اول چ دی نما شمان دے پار کپڑے کلوڈنگ اگ پروگرامونه کول بیا دغی دے پار بکس بیا دغی دے پار فوڈ بیا داسی کم دا رمضان رغراشن دغی د پاره رمضان پیکیجز زیاد سي نور سندن سبا دي اتمانان په ایجوکیشن باندې او دغی په کلوټینګ باندې یو بیا دي کار شروع کړی دي سومیا حلیل ته ویلکم کو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه سومیا خې جوړ ټیک ټاک ہے ټیک ټاک ماشاءالله جی او اختر دی د مسافر سره مبارک شه ډیر زیاته مهرباني ټول مسافرانو ته زما سایت نه ډیر ډیر اختر مبارک شه خیر مبارک جی ہاں جی برابر شیو بل داس زلمی تے جی چا اگا ایکٹیویسٹ ہم دے اگا بائی پروفیشن چے دینو اگا چے دینو لائر ہم دے ایڈوکیٹ ہم دے وسرے وسرے فریش چے دینو گریجویٹ شوی دے لندن یونیورسٹی نے جی او وسرے وسرے سنگر ہم دے دا کمال دے دیر زب دس سندر غاڑے دے جی مونگ سرا جلال یوسف زی جلال خان یوسف زی نازی تے ویلکم کو اسلام علیکم وعلیکم السلام سنگر خیر ڈیرہ مننن استاسو چے مونگ تم دعوت راکو او بیا ټول مسافرونو ته د دې غټ اختر ډیر ډیر مبارکیان او ډیر مننه بیا موږ راشو جی جنید خان زموږ یو ډیر ښه گیٹارسٹ گیٹار پلے کئی دتھی رو سلو رو کھالو نا او دی چھ دینو الیکٹرک انجینئر دے دا مگنے جب صرف دی شنو سر شوق دینو نور اور سکڑی نے دی ماشاءاللہ ویل ایجوکیٹڈ الکان دی ماشاءاللہ خپل فن سر دا کار سر سر خپل فن خپل شوق هم سر کنٹینیو ساتل دی مختلف چھ دینو الکان سر جی دی اغا دی سشی وی جیم زو تو کو سشی وت ہوئی کور زی کھڑی دی مختلف الکان سر جی دی شرکت کھڑے دی ہنن ب ڈیرو چینلز باند راغلے پ خیبر باند فرسٹ ٹائم دینن ب گورو دا گیٹار او د جلال اوازونه بخپلو کې مکس کا وګورو بچ سخت نه راوځي خو ډیر خسته خسته سره اوري تاسو د پاره جنید ته ویلکم کو السلام علیکم السلام علیکم څنګه جنید خان جوړ یې تاسو نه الحمدلله ویلکم جی ما اختر دی نو مسافر د پاره بل ټنګ ټکور مشي وسره وسره خبرې اترې وم کیږي سید جی کتون کو اوس پستا اوس په اجازه یو چونه مونه بریک والو پروډوسر سے تاسو دې اجازه ته لے لے بریک اچھا جی بریک اخلو ګرانو کتون کو پس دا غیر ازو د خپلو خبرو سلسله به شروع کوو ویلکم جی ستړي مشي یو ځل بیا د پېښور نه نیخ پنیغه جی او
دا هر کور کې داسې چې ګرمي زیاته شونیا دا کیږي او یا داسې داسې کیږي کنه زموږ کور کې نن ګرمي ډیره زیاته ده راځو بجی تاسو ټلیفون کال هم لازمي دی اسپیشلی د مسافر خو ډیر زیات ضروری ولې چې د مسافر اختر دی او الله دې په اسانه کې جی تاسو دې سی غوښه موږ سبا خو هیڅ خبره نه ده جی را به شو سومیا لبرا شو سومیا اکټیویټی موږ شانتي روان دي هغه نان سټاپ هغه کې چرته بریک نه دی راغلی هغه سی واقعيږي او زیاتیږي نه نو دې کې آیا د چانه چا د سایډ نه سنا سمرست کیږي کو نه بس موږ خپل مدد آپ کې تحت لګي آیا او ما غيو چې څنګه سټارټ نه زما روان دي خپل سمره زموږ ټیم ممبرز دي هغه خپلو کې بالکل خو اصل کې چې څومره زمونږ لګیا دی ورک زیاتیږي او عمر زمونږ چې څومره موږ سره ډونر راځي زیاتره زمونږ چې څومره فنډینګ کېږي سوشل میډیا باندې کېږي نو سٹارٹ کې لګ وو الحمدلله رو رو زیاتیږي نو په دې وجه باندې تاسو خبره چې څومره ښه کار کې الله پاک پکې برکت اچي نو لګیا دی الحمدلله ډیر زیات برکت پکې ریسنتلی اوس زمونږ تلسیمیا څومره پیشنټ دی هغه ته د بلډ ډیر زیات ضرورت وي څنګه چې کرونا تیر شوې ده نو زیاتر هغه کې ډیر زیات کمی راغلی زمونږ ماشومان د بلډ نو هغه دپاره موږ لګیا یو مختلف ځینو کې کیمپ لګو اوس هم ریسنټلی سلور ورځې پہلا ملکنډ کې کیمپ لګولې تلسیمیا ماشومان دپاره هغه کې موږ فری میډیکل کیمپ لګولې ځکه چې هغه داسې کلی دی چې هلته بیخي میډیکل کیمپ کله چا نه لګولې او دا هغه ځکه سن دلته اپروچ هم ډېر په ګرانه کوي بالکل ډېر زیات نو هغه ځکه الحمدلله موږ ته 300 پیشنټ راغلي وو فری اسلام آباد یو هیلتھ انٹرنیشنل ہاسپٹل نا مونگ ڈاکٹران راغستی ہو دا غی ورتا ٹریٹمنٹ کولو او مونگا غی تا 300 سمرم زمونگا خوین دی وی زمونگا روریان او غی تا مونگا کلوت ڈسٹریبیوشن کو ہم ماشاءاللہ ڈیر حجی اگر وہی نیک کار چکے نو زلت سیٹسفیکشن ملاوی گی دستا سو انر سیٹسفیکشن ڈیر زیاد کی گی او وی کار اگر کچے دزان دا پارن دا بل دا پارو کچے خوشحالی دا ملاو شورا بشمونگا جلال خان تا برا شو چوکی ماشاءاللہ تاسو چکم فیلز آلا خوخ کرے دے اگر هغه هم ډیر زبردست دی ماشاءالله خدا سنگینګ ته پکې سنگ ډیر دنګلې دي دا خو عموما خلک دا تاسو کې خو زما پنیز دا سنگینګ یا کوم هم آرټ وی انو دا انسان کې بای نیچر وی تاسو تم پته دا انسان سره د بچپن یو تړلی وي په پښتو کولی یو خیره وی دا انسان کنه هغه ور سره لګیای سفر کوي خیره وی انزلی شي دا وړو کې غګلی شي وی مالګی نه بیلې دي بیا دا په انسان باندې ډیپند کوي چې دا څنګه کیری کوي دا نو زما مرز کې کولی سبق داسې کیریر راغی چې لګونه ټف دا اوسنه ډیگری چې ما کومه الحمدلله بس کمپلیټ شو نو دې د وجه ما خپل ټول اکټیویټیز کا سوشل او پولیټیکل او زما آرټ او ما سایت تکړو اوس خیر سره کمپلیټ شو ماشاءالله اوس ولې خیر روزګار شو نو بس ان شاء الله ګورو بس رورو خپل او داستا سو سیکنډ سونګ دې کو دا ما دینه مخکې سونګ زیرو ویلو کو پروفیشنلی زما دویم سونګ دې لکه باګه دا پروډکټ پروډکشن ارث وغیرہ سره دینه مخکې ما سونګ ویلو ډیر 3-4 سونګ مې ویلو دا دوه چکم دې شکر دې خلک په مالم مزدار او په مالم مزدار نو مننه د ټولو مینوالو کتونکو چې دا غانې زموږ خوخه کا نو ان شاء الله کوش بګوج نورم داسې خې خې سندر فیملی سایډ نه اجازه ته نو بس اجازت خو نشته داسې وای ما خو بس شکر د خپل سبق مکمل کو نو د فیملی دغه یو د غیلو غنه چې سبق وای نو ورسره داسې ما کېری کوه شکر د سبق مکمل شو ان شاء الله ان اوس برور او د فیملی خپل د بند کړه کنه چې هغه اکثر مور په روي ګوره سبق د نه پاتې شو کنه هغه بهانه اوس نشته کنه نو مون ټي وي تم داسې مور پلار نه پری دي نن ورته مور ته مستاز نو مو واغز د بیا وي زور شته تاسو ډیر خوخي وزار او زور شته دغه خاصه دی ورشه وت بیا او زمو سلام ورته وای وعلیکم السلام نو ګری ما داسې نه پری دي ټي وي وغیرہ وګوره دا خو نه بس کس کس خلک پیج نه کنه نو مور جان ډیره مهرباني جی ها نو یو خو پلس پوینټ او سره دی تاسو سوشل اکټیویست هم یې نو کو فرض کتاو سره ډونیشن ضرورت وی او تاسو نه شه نو خسته کین بس خسته سندره وای دومره ډونیشن ورته جمع کی نو مونږ کړي هم دي شکر دی لکه ما دی یو دا کرونا چې کل سٹارټ شو دی کې مونږ سوشل اکټیویټیز داسې کول نو شکر دی ما به چې ویډیو وغیرہ وکا نو مال به ملګرو اپروچ کو پیسې به مرو لګلې زمونږ علاقہ کې څه مسائل وو نو شکر دی خپل بیا باندې مول کړی دي ریسنتلی مې زمونږ تنظیم دی داسې چې هغه داسې پولیټیکل کم سوشل دی مطلب داسې کمبینیشن وونه دي خو لکه مونږ خپل اکټیویټیز جاری ساتو لګیا یو ور سره د څومره وخت نه کوي وسره اکټیویټیز سوشل اکټیویټیز خو 3-4 سال نه کوم کولا کدا اوس مونږ یو بل نوې تنظیم د مونږ کلی علاقې جوړ شوی دی نو داغه په ترو باندې مونږ لګیا یو ځوانانو کې اویرنس کم کلی ہے جلال مونږ د صابې تور ډیر جی خدای سره وامه والے کلی ہے صابیان پر خبرې ما وامه
وامر چپ سي ډنګ راغشتي خلک وخي انو بس لګیاو خپل کوشش کو صحیح او سو ریسنتلی موږ د تنظیم چې د موږ ځوانانو کې اویرنس کوشش کو چې پولیټیکلی او سوشلی می ولې چې پولیټیکلی هم موږ لګا پولیټیکس هم لګا او سوشل سیس د کول او ګورو خو د دې ایمیج داسې جوړ شو چې موږ هغه نیګټیو طرف ته بوز ولان زیاتې خورو کنه سیاست نه سیوا خدمت رښتنه خو چې بسې مانو کیو شي بسې مانو کیو شي لګا د خان نسنګ اعظم ګټه می زیاتې دي کنه بالکل سومیا له څه غصه کراته او خو خالد په پټه خو نه اوکے جنید رحمان لو راشی جی چونکہ ماشاء اللہ زبردست گٹار اوس شدی پا میک اپ روم کی کم خیستا اگر سرپرائز دے او پا اینڈ کتا اوس تا اورو خو ماشاء اللہ سے کمال دے داغی پلا سن کے او داغی پا آواز کی کلے دا سنگنگ کوشش کرے جنید جی زو سنگنگ مزما پلا سو سونگ روان دے کلیبریشن دے سیف صفوان خخ دے مستان ساکرا شے گانا ویلا واو زبردست ندا بس چراشی بیا بی منتوے اوی زما خپل سورنج لم شه پختو کې خواله پندینګ دی ان شاء الله ټایم راشي واو تاسو ماشاء الله الکتریک انجینیر یا ٹھیک شو نو تاسو مسری دا جست هوبیز دی کو نه دا پروفیشنلی مخ کې بوزه نه اصل کې خپل کې ماشاء الله بلګ اورډن سیټ اپ جوړ کړ پروډکشن زو کوم نو که زما خپل فیلډ سره ځان لسی زما خپل شوق خپل منی دلا خپل ټایم دی لور کوم یو خصي زه بس نيست لګه زمو خلک زیات داسې کوي بچز غړي دا آی ڈونٹ نو ولے نور شوزونه کې کلم دی نو جدا خراب دی بس صرف دې شو بیس باندې لګا زمون ولې سی خبره کوي زمون چې کوم مشران دی وی چې زویلټ ټوپا کور کې سر تصویر باسي پیو ځان باندې نخ کاری او په دې باندې ځان باندې نخ کاری الکه کوتا سو ګوره کنا زمونږ چې سمره هیستوري راواله نو پوجرو کې با دا رباب منګي دا بغګي دو صرف اوس د انسټرومنټ شکلونه بدل شو اوازونه بدل شو نو هغه وخت کې به بد نه وي چې پوجرو کې بناستو اوس وته بد وي صحیح خبر یی بالکل او دې ډیر ښه خبر کې شو ټوپک ور کې پاغي وته ځان باندې نه یو شعر د جیو د پښتونخوا غټ علمیه ده چې هنرمند دل ته پډم بلل شي نه پډم بلل شي نه نو دا د موږ علمیه ده جی الکه اکچوال دم دم یو نو چې هغه ست وي هغه هغه چې هغه پغه میدان کې میدانی ګډا کیږي ډانس کیږي هغه ته دم وي دا چې کوم دل ته موږ نه سو دا د دم لقب ور کول دا زیاتې دي د فن سره زیاتې دي جی خرازو بجی زم د دې یو خسته غونډه کې سونګ دی او ډیر خپل دی او د دې سونګ بیهیند سټوري سزا بل یو زتا اوس یو تاسو کوم زمګه چې سومرم نه وکول دی اغه چې دینو د اغه زمګه تلانو شاعرانو انتخاب ډیر زیات کړي لای غنی بابا شو رحمان بابا شو یا داسې زمګه نور خوشال خان خټک سیف شو د دې انتخاب ولې کیږي آیا تاسو اوس درې لای شو چې دغه شاعری چې د فور ایور دا دغه فیم شته او د اوسنې چې د بس دغه اخو دی خورا شو لاړ شي د دې غټ ریزن دا دی لکه زمام کوم چې دینه مخکې زمام سونګ خوشحال بابا انو زموږ معاشره کې لکه د شاعرۍ ایمیج مرورو د نوې شاعران د فراغل چې په خطر روان دي انو سنگرز یریږي دا سټپ غسل لکه اوس ما دا غانه د نوې سنگر ویلې دا انو سنگرز په دې لګي یو یار غوند کې ریلیکټنت شي کله د نوې شاعر سندر راشي کاغی د غنی بابا خوشحال بابا یا حمزه بابا کلام وینو غي سکه ور وین ای ته پته په ما څوک تنقید نشي کولی په دې اعتراض نشي کېدی انو ما چې دا سټپ غستون مال ډېر خلک هم وي لکه چې دا غوته په خوانو سنگ سندر غاړو ولې ما ورته وی لکه دا خو یو ټرند اوس نه سټ کول پکار چې صرف مو سټمپو لګو چې بس سنگران و صرف دامزا بابا غنی بابا کلام وي نو ویل پکار دی خو لکه ور سره دا نیوی چې کوم تکړه شاعران دی انو دایلم مو کور ګول پکار دی د نو شاعرانو زبدم چې تصدیق د نور شاعران نه پکار دی دغه په جملو باندې دغه په لیریکس باندې چې الته نه پروف شي نو ما په خیال هغه بیا فور ایور چلیږي بل سنگر ټول تعلیم مفتدی خپل په هیږي نو لګ دی ریسرچ کوي دا نه چې لګ بل پس یو ټرند روان شي یو د غنی بابا یو کلام هغه شل شل سنگران وای انو دا سم نه دی پکار جدت را وصل پکار دی سمره نه غسل کې غیو یو نه غیر دو د پک دوم رفی ما سي زبه مو سر کنه دا غوي د غانی نه دا غره غي کپڑے کنه یاره بدی سمره خخ کاری زبه مال نو د هر چا आवाज هغه کوالټی بیا لبیلی نو کتون کو تاسو په اجازه باندې بزم جلال خان یوسف زیل بزب بلنه ورکوم چې هغه په دک کې ځای کې ودرې کې دک خوا کې صوفي سره او جی بالکل او د دې یو خسته غونډه کې سونګ دی جی هغه ډېر خپل دی ما په خپلم پرون اوریدلې زما په خپل هم خوښ شوی دی نو هم چې هغه به ورو مسافر د پاره سپیشل دی چې کې اختر دی نو زه غواړم چې مسافر دا انجوي کی او د اختر د خوشاله جی جلال
شموشو لو سرانز دي چې دغن موشو لاړل موسم تیر د شړ شموشو لو سرانز دي چې دغن موشو دازل په شریکا باشل تزو دازل په شریکا باشل मतलब मैदान तक वलन जी ओ वेलकम ब्रेक न पस जी वेल डन माशे दिन जलाल तो हुई जी डेरा खस्ता कल्चरी इंतखाबी जी देता उसपल गजल वो एम संदर वो एम ओ डेर मजदार म्यूजिक कंपोजिशन दाओ ताहो जमुन रोरम दे उस्ताद दे गुलोरिन बाचा हाँ, मशर हारून बाचा से बरोरा रे रोरा रे बिल्कुल अनो जागी ने देर जकलम कोमा और दा कंपोजिशन रालो म भी जोड़ कड़े और शायरी जमुन मलगरी तारिक मशाल से दा खदा हुई अनो बस यो ग्रुप गंद खुल मलगरो कोशिश म कड़े औ मुसाफिर बदे देर जड़ावली भी स्पेशली जे चा तालुक छ द पेखवर सरई पेखवर के देर इलाके राजी नो आगी छ दा ताबे कने जक न दा कड़ी देर गाड़ा छ खड़ खैबर तु ماده پته ست د ضرور جاړې و نه غوري او خیر ډیر خلکو جې ګلم غړ کمنټونه کې مسافری وي لکه زیاتره سره مګه وي انو الله دې داغي د خپل وطن سبب وګي مونږ دا دعا کوو امين به مسافری دوست پني نيني چې چلوي الله دې وته اسانه کړي جی سومیا کله دې سنگینګ کوشش کړو نه بالکل کله نه دا خبرې چې کوم مطلب کوم دا زما خپل आवाज ډیر زیات وي دي شډي زیات نه رې دي خلاص تاسو مخال هاي سره ایج سره صحیح دي
सही दे खुबी हम कहना मतलब ज्यादातर विच आ गई हाइट या एज दगे आ गई आवाज लगनी ज्यादा परफेक्ट वी सिंगिंग कई नजर अगर हम देसी चिया का वही बाथरूम सिंगर अगर हम नशम के दे पर जान नम शर्म राशि नमाय कुत्ते दे जान द आम रूटीन के दावा शिकायत के न रोजाना च देनो आइसक्रीम खुरा रोजाना सर्कस का आवाज विद से डबर दो आवाज नहीं के दे बंदे इट इज याद सजेशन कर दे फ्रेंड्स दा को लाची खुरा दा से लकड़ी इज याद ओ बस यो अल्लाह पाक दे यो दगदर कड़ी कुदरती दत्ता मे लौशवी गना नोग कलम ने चेंज के दे हतत से वे चे दा स्टाफ दी सोशल एक्टिविटीज के दे कैंपेन के ता सर नूरी जी ने कहते या यंगस्टर जी ने कह दे स्टडी सरा सरा दे साइड तरौजी लगया दी बिल्कुल स्टरा सरा खुद उम्र ने दी मतलब उम्र एक्टिव ने दी ने सवा जक छे न यो सुम यो छु उम्र एक्टिव दे नागिब सिंह एक्टिव की اتول زيت ماني ولدي خو زبي عمو ما كانش خيد زور تخبل زي بني اغي سرا شير كل الشمر سرا خو تشغي دي فلتر اشي نني سبا دادي تش زمون فيميل تاسو سينغ دو شو بيز خبر او كتش خبري ور بس كيجي هلا كي خبل بورتنا سوي تي في بايل غولي بي باكي يا تي تشتا اوم كلي كي بچرتا بروغرام وينو اغي تا بزي د شي ولا ور بابا هر نزان بس تالي كي يابا مورتا بالكل خو تش كم اغي كور نا تش كم जरासीम इंसान के बिल्कुल डीज यात रुरियान रात मेहंदी गिफ्ट करे दा चार त बंगड़ी गिफ्ट करे दी चार दस मशमा द पारस कपड़ी दी गई गिफ्ट करे दी अल्हम्दुलिल्लाह खुद ज्यादातर पोस्ट चिकम दे अगर फेसबुक बानी ना शेयर कोम दा गई मतलब मखून प किराशी याद डीज ज्यादा गई बस कमा गिफ्ट राशि आ गई ता पिक्चर हो बस अगर शेयर की दा मत मिला उश्वल नो अगर डीज शो ऑफ मजम ने कई अदर कसान दा भी कना अगर से वर की नो त और गावल तस्वीर बा सकना बिल्कुल डीज ज्यादा सीखे कि मुंग ची सोमर में एक्टिविटीज को अल्हम्दुलिल्लाह जम याश के हम खा दो याद एक्टिविटीज को हम खुद याश के दो दरे एक्टिविटीज की सिर्फ दस यो एक्टिविटी शेयर को हम आगम सिर्फ द ब्लड वाला चिकमा ब्लड मिलो शेवी या मा सदस्य मिलो शेवी खुजियात रोज द ब्लड डीज याद कमे दे नो टोल तवे मची ब्लड डोनेट कई डीज याद चा 3 मंथ पूरा शेवी नो द ब्लड सर सर कॉल बवल वालू हेलो अस्सलाम वालेकुम हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम आवाज ले गुजत के सो के जी द चरत नय मुसरा जरा दिखान मुमन दे माखोरी यो मिनट रोजाना मुनीब अब्दार आवाज तेज करो हेलो जीरो राव सम आवाज रागवाए जरा लिखान मुमन दो बाई ना खबर को स्टडी मशीन तो वायु सिंगर और सब है और ता फखी अख्तर मुबारक शाह स्टासु दी डे डी मुबारक शाह दुबई ना फोन कर दे हां जी दुबई ना फोन कर विजार कुर्बान मुसाफिर वखद खड़े हां वखद हम बांध करे वल्लाह वखम बांध करे ना दगल तक पकरो की इजाजत नहीं शुद कुर्बान न ता वख चर न रोड منا خدت عربيانو سره کنه عربيانو سره شادیاکی کورونو کی غویرو اخ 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 او فامیلی دی موال تدا کو نه تاسو صرف یواز اوسیګه نا منګه سلو پیزه کسانو تیرا کی عربيانو سره ډرایورانی او بسام خایسته زیره لکه پاکستان مونږ په جیره کی په جیره کی فجیره خو واقعي هغه د پیښور په شانتی لوک ور سندره دی ووره د جلال خپشوي خونه کنه کلی پسې ها مې د جلال سندره دی ووره د کلی پسې خونه خپشوي والله من تي وصل لگا وكنا غوخم کټ کول او باندې کړم بو وسم باندې کړ غوخم باندې لره رور نه دا غوخه خورل دومره ضروری ولا خو پوره ورس په سر پرته دا واو او یا واو سید رور ډیره مننه او ټول ته دې تاسو چې کوم ملګری ناس یغی ته دې مختر مبارک شي مننه مننه جی نو بل دا چې غدی باندې کنټرول ساتل دا هم دي چې د ودونو مخ کې ټیسټونه کوي او کزن ودونه دی لګي اوایډ کی یا کو کزن سکیم کوي نو ول ټیسټ ضروری دی ځکه چې کم نیو جنریشن به کریټ کیږي نو دا غي چې داسې غجون سره بیا لوبي کیږي جنید رحمان لبراش جنید وي دا زمانوم چې د خان دی وسه د کمړه خولګو وي زمانوم رحمان دی خاص سوري بخاله غوړ جنید چې
چکه تاسو لور کال ایکسپیرینس ته دی ټیک شو دا د شوکیز د کړه دی چاندیز د کړه دی دا د وسره جنونیت ته وسه شه دی سو خو زما خپل شو خو لګ هر انسټرومنت داسي چې استاد خام مخه پکاره خپل کار سمره کی نه کی نو ما سپنه مې پېټ کورس نو واغ سلام یو ټیچر وغه نماز د کول او بس چالي ور سره لګ هغه مخ کې پلی کو سلو کال چې ما پر پراپر لرننګ کړه دی کور سونگز چاچا سر کڑی دی چاچا سر دی ویلی دی کور سونگز ڈیفرنس کو مثلا بعد کیسے ڈیفرنٹ ایونٹس بھی نو اگے کیسے ہم پرفارمنس وغیرہ کو ہاں اخپل چ سٹاوس کم اوریجنل کم سونگ زین چ لگو ن سی او ان سٹے او ان ٹرائی ور خون بو کیا ضرور تاس تو گازے کتم دا سنگ چ دا جلال سے دا کم کلام دی دا چ کم پڑھ لکھے طارق مشال سے دا ہم دا گئی دے او کمپوزیشن دا مخپل لے گازے چ ور उनकड़े इनकार साकी नन्मे कला खुमार साकी उनकड़े इनकार साकी नन्मे कला खुमार साकी रस के दे सरकार माम छपके दे सरकार साकी उनकड़े इनकार साकी नन्मे कला खुमार साकी रस के दे सरकार मां शपके दे सरकार साकी तालमयनान राजी तई नसीबदार साकी नसीबदार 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 साकी तालमयनान राजी तई नसीबदार साकी नसीबदार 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 साकी मावत इजहार रोकड़ो यार रुकड़ो इनकार साकी मावत इजहार रोकड़ो यार रुकड़ो इनकार साकी रस के दे सरकार मां शपके दे सरकार साकी लकदा गडेर प्लस पॉइंट पीछे आवाज दस सास गगवल सरे आवाज मसर दुम रखैस्तवी मुंग तास लजी और रिक्वेस्ट कम द दुनिया खुदम गल करे दे देख डिर द टैलेंट से को दे नाराज त लगा लक द डिर जबरदस्त डांसर हम दे जी कंपोजर हम दे गिटारिस्ट हम दे माशाल्लाह और द किनूर मेरे टैलेंट सी लगा मतलब द आर्ट ले असरा चुप और उस्तम दे ऑक्सिंग गले गले नास्ते नु द कदर तुम जतास और रिक्वेस्ट को दे सिर्फ खूबना कह जी दे पसादो की तिलीदार दे आ नु जम कस्तासी उमन ल जम को न मनी ना गवई वीडियो सोता है वो खोता है कना ندانی چې په خوب کې عمر تیر شي او بیا به افسوس کې غوړیا نن اوس کوشش چلو دی ان شاء الله خپل ایکسپرټیز چې دی هغه بار رو با سنن سبا خو دور د دې سیس دی کنه چې تا کې دنه کم ټیلنټ ته برابر کنه باندې فیم هم دی شو او سر سره پاره باندې حاصل کیږي کتون کو دمک او پز دمه بیا راځو موږ سره اوسه ویلکم سٹڈی مشی او زلی بیا پس د دمه جی د نهر وز او په بهر ټول ملکونو کې اختر دی جینو ټول مسافر ته د اختر ډېر مبارک شي زموږ اختر به سبا وي چې ګور بیا مبارک راولې موږ ته موږ نن تاسو مبارک در کو لګی او جی او موږ سره د ډېر خسته خسته د سندرغاړي و توه یا د هغه تکړه هنرمندان و توه یا چې هغه د سنگینګ سره سره ماشاءالله خپل ایجوکیشن کې مهارت حاصل کړي دي ګریجویټ دی جی ډیگری هولډرز دی او وسری وسری سوشل ایکٹیویٹیز هم کوي خدا غشان د سومیا خلیل زویم ناغهم خپل جون چې د سوشل ایکٹیویٹیز توقف کړی دی رب شو جلال خان تا جلال سوشل ایکٹیویسٹ هم یې نو کم ټایپ ایکٹیویٹیز د تاسو ډیر زیات دی او فوکس هم سوی زه د خپل ایکٹیویټیز نه وړاندې بس یو وړوغون ته مشوره ورکوم ټول کتون کو دا هر انسان سوشل ایکٹیویسٹ ته کلو غون ته کی معمولی خیالو کی
زویم کنور سیکټیوټیز انسان نشو کولای دا وینه خو ورکول خو زبون په وس کې دي انو پر ریګولر بیسس چې کوم ټایم ډاکټرانو ورکړي دو منس یا تین منس سی انو دا زویم چې وخت وخت هلو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه دې خیر دی جی شکر الحمدلله روره سو کې سنام هم دو چرته نه حمید خبرې کوم گلگت کوستان نه گلگت کوستان نه ستړی مشه حفاظت کوي خیبر خو پراپر راضی خطی کلیر راضی او صحیح شولے او سمرا ملگری نور تا او سر سمرا فوجیان زمونگا رونا ناستی لکا فوجی سے this is not fair کنا چی تاسو آواز تیس کڑو کنا خو اللہ دی ستاسو مل شی اللہ دی ٹولو فوجیانو دی ٹول آغا کسانو دی اللہ مل شی چی دی ملک و دی قوم حفاظت کئی او اخترونو غم مکوی تاسو چی دی دا کم قربانی ورکوی دی ملک و قوم دی پار دا ٹول نغٹ قربانی دی چکل تاسو خپل کور ترازی آغا دی ستاسو دا اختر وز دا اللہ پا خپل زمان کے ساتھ او دیر منن جی خا آغا تاسو خبر کولا مونگا بلڈ ڈونیشن اویرنس بارک ما تاسو خبر کولا نو دی زمونگا خور خورکی دیر خک کار کئی او پکارم دی داسی انو بعد نیم خلک یریږي ورکول سو ویني ډونیټ کول نه پرسوب براشي پرسوب لکه زبر در خپل ځان دیوم چې دوم ریریګم چې دنج شته کته نشه ما مې چل کی خو چې چرته ویني ډونیټ کول خبر راشي زب پمنډ ورځم هغه ټیم خدایشته ته معنا یره ختم شي خپل انو دا خاص کوم ټول چې دا یو سوشل اکټیویټی کم اس کم هر انسان دی کوي او دین علاوه مونږ کورونا اویرنس چې کله کورونا راغ انو مونږ اویرنس پروګرامز کړو پکې ولې چې د پښتنو ته صرف دای کیندانی ورکول کوم بل ټیم لګیدلو چاہے کرونا ایگزسٹ کئی او دا زمون دے پارا خانہ دا انو آگے کے موں کار کرو بیا نورم دا سی زمون علاقوں کی چھوک دا سی مطلب سوزوئی فیا سو خلق بو انو کوشش موں کرے چاہے لے مستنا سے ہیلپ دا مسافر و پترو باندے یا نور دا سی ملگر و پترو باندے موں ہیلپ کرے دے انو مختلف جلال تاسو ګوره فیل کړي ومه چې مخکې بم د هله ځلې کې دي مې به سومیا تاسو ته دي کې شرکتو کې خو اوس د یو سو کالو نازمونګ یانګسترز په دې کې ډېر زیات اکټیو شوی دی او هغه دا غم نه کوي چې زما جیب کې پیسې شته او کونی شمه به څوک سپورټ کوي او کنه کوي خو هغه یو یو دوړ کې چې دی حصہ اخلي لګیا دی دا جستجو دی کې د چا څنګه روانه ده دا زما په خیال کې ټول سوشل میډیا او خلک خو دې په بدوي سوشل میډیا په سیا موږ نور میډیا کوم دا انو خو لکه الله شعوري تور باندې موږ دې سيزونو ډېر خو کال هلو جی سوري خو هلو السلام علیکم ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام سوکی چرته دی فون کړی زړه سوم د ملګری یم مردان نه رقم زی د مردان نه د مردان نه سړی مشه ته وای نه مزه سره آل جی من مردان نه کال کړی او مونږ سوریا تا ډیر ډیر راتل سی وی ټول کول له مونږ ته ډیر خوشاله یو ته وای چې وړو ته لګا لاسونه خوځا چاته لاسونه خوځي جنې لاس خوځي نس سومیا دا لاس خوځي چې دوی پیژني خا لکه دا د سومیا فیملی دا فرندز خو فرندز دي پروګرام ګوره اواز صحیح نه راځي سومیا خبر وسره وکړه ستا کول دي السلام علیکم څنګه یې خی خی ما تاسو خی سلم یم سایما دا سلما سنگ ای طبیعت دی خدے ہائے اما بس مون تاس کٹول را کسی وڑ والے ورا کی زما ملگے دی راغلی دا
ډیر زیات مهرباني خوشاله اوسې مهرباني خوشاله اوسې مهرباني دی وړم راغون کړم دا وړو څه کارو چې ټیوی ته کینو خلک غړ غړ کې پډیرو مننه سلمہ نو جی بالکل سلمہ کوم ملګری چې ناس نو بس ملګرو باندې سه خپل کسان خلګي خجی نوغه خبرې کولې چې زمونږ ینګسترز کې چې دینو دا جذبه ډیره زیات ده مې به شاید دا د حکومت په وجه هم دا خپل لیډر د تاسو دا سې مې په دې وجه یا یو خبره جلال وکړو ډیره خده چې سوشل میډیا دومره انش والا دا پرنٹ میڈیا سوشل میڈیا چې د دې په وجه هغه اویرنس زیات خوريږي بل دا چې چلو هغه اکټیویټیز په خپل ځای باندې خوله ګر سړی دی کې لګا هغه فیم هم وسره وسره حاصلېږي لګیا دی او تاسو چې دی نو هغه فنډز هم تاسو ته په اسانۍ باندې تاسو حاصلول شي د مکو ګراند کتونکو پس دا دمې برازو او جلال او جنید یو خسته غوندې کې سانګ چې دی میشپ وته وایي میشپ تیار کړی هغه هم تاسو ته اورئ خو دیو دمې نه پس ویلکم د پری بریک نه پس هر کلی ستړی مشی جی او هغه کتونکو ته هغه زنانه ته په خاص توګه باندې چې څوک غواړي چې هغې خوراکي تیاری کړي نو ملکا مساله جات چې دی هغه د ټولو نه بهتره دي جی وی لذت نتاما صحت کا ہاتھ جی پاکستان میں پہلی بار ریسیپی مسالہ میں شامل کیا گیا ہے جی ہمالین پنک سالٹ او دا وی چھ ملکا مسالہ پاکستان میں اپنی نوعیت کا پہلا برانڈ ہے جس نے ریسیپی مسالہ میں عام نمک کے بجائے 100% قدرتی اور 3 بار صاف کیا گیا ہمالین پنک سالٹ شامل کیا گیا ہے کیونکہ ملکا ذائقے کے ساتھ ساتھ کسٹمر کی صحت کو بھی اولین درجی قرار دیتی ہے ٹھیک ہے جی ڈیر خجی زبردست ملکا کو بجا طور پہ جو ہے ذائقوں کا ملکہ کہا جاتا ہے بجا طور پہ نہیں پس صحیح طریقے باندھ وطویلی کی بجا طور پہ اچھا جی ان کا ہر مسالہ نہ صرف صاف بہترین بلکہ مضرت صحت چیزوں سے بھی محفوظ ہوتا ہے یہی وجہ ہے کہ ملکہ مسالہ پاکستان امریکہ یورپ آسٹریلیا اور مڈل ایسٹ سمیت کئی ممالک میں تیزی کے ساتھ مقبولیت حاصل کر رہا ہے جی ملکا فوڈ پروڈکٹ میں نہ صرف ریسیپی مسالاز کے ساتھ ساتھ سادہ مسالے یعنی لہسن ادرک پیسٹ فرائیڈ پیاز سوئیاں چاول بھی شامل ہیں بہترین ذائقہ اولین معیار اور صارفین کی صحت کا خیال یہ تین خاص باتیں جو ہیں ملکا فوڈ کو باقی مسالوں سے منفرد اور خاص رکھتا ہے نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی ولڈن جی ملکل مسالہ جی بیا و مونږ را شو سروس ٹائر باندھ جی سروس ٹائر د موٹر سائیکل د پارا بہترین دی جی رب شدویل جی سروس ٹائر وہی چھ صرف موٹر سائیکل انجن ہی نہیں اس کے ٹائر بھی اتنی ہی اہم ہوتے ہیں کہ جس پر رائڈر یعنی چکم سڑے سورلی کئی داغ جن او داغ د کور والا یعنی اس کی زندگی اور اس کے پیاروں کی زندگی محفوظ رہے وہ اسی لیے جرمن ٹیکنالوجی اور جرمن کوالٹی کے خاص تیار کردہ سروس ٹائر روڈ گرپ کے لیے یورپین سٹائل سے تیار کیا گیا ہے تاکہ آپ کا سفر محفوظ رہے یہ بات سب جانتے ہیں اور جو سب سے زیادہ قابل اعتبار اور ہر کوئی اس کے استعمال کرنے کا مشورہ دیتے ہیں تو مطلب یہی ہے کہ یہ کوالٹی میں سب سے بہترین ہے اور یہ آگے چلنے میں کامیاب ہے جی یہی وجہ ہے کہ سالوں سال اعلیٰ معیار کی وجہ سے جرمن کوالٹی کے ٹائر نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر بھی فروخت کیے جاتے ہیں اور 40 سے زیادہ ممالک میں پاکستان نہ صرف امپورٹ کرنے میں بلکہ ایکسپورٹ کرنے میں بھی سب سے آگے ہے ہمیں اس بات پہ فخر ہونا چاہیے کہ سروس ٹائر 40 سال سے زیادہ اور 40 سے زیادہ ممالک میں پاکستان کے معیشت کی گاڑی بڑی تیزی سے چلا رہا ہے اور مقبولیت حاصل کر رہے جرمن کوالٹی کے ٹائر اور ٹیوب کو سپلائی کر کے زبردست جی تھینک یو سو مچ جی اچھا ابھی پاکستان میں اکثر موٹر سائیکل مالکان سستے اور کنجوسی کا مظاہرہ کر کے وہ گسے پٹے ٹائر لگا دیتے ہیں جو بہت جلدی پھٹ جاتے ہیں اور ایکسیڈنٹ کا خطرہ اس سے کہیں زیادہ ہو جاتے ہیں تو اپنے صحت کو اور اپنے آپ کو اور اپنے پیاروں کی زندگی کو محفوظ بنانے کے لیے جب بھی آپ موٹر سائیکل کا انتخاب کریں تو اس کے ساتھ ساتھ سروس ٹائر کا انتخاب بھی لازمی ہے تو یہ بات تو عموماً سبھی جانتے ہوں گے کہ
सर्विस टायर तो सुमर जरूरी दी अगर खुद खुआ टायरों में मजे अगर डेर से स्लिप की सर्विस टायर बाख ले मा तो बेखाए तो सुरान बतरा तो बस जी हेलो अस्सलाम वालेकुम हेलो सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम सुके जी वालेकुम सलाम टीवी आवाज बंद करो रावल قربانی माशाल्लाह माशाल्लाह नो मुसाफर है कि खुकूर वाला कोर वाला को नहीं जुनम शिवे दे कुर्बानी बस वो सब कासान ले गया दे कुर्बानी डाके खला कई लग गया दे नो पखले में सो करो रा सोचता बस जीव पखला जान न पखो जबस वही सर सलामत हो दा नूर परवा म करो रा कोर वाला को नहीं मिस के ता खुगरा न दम चित टीवी आवाज लगावले दे مننه کوم اولاد ساسو ټول اختر مبارک یو وخت په خیر خیریت تیر کی ټی وی आवाज بند ساته کو بیا چا فون کو ټی وی आवाज کولاو نو خیر بم نوی جی اچھا جی چوک ټایم را نږدې او زغوانم چې اخر کې تاسو سره تیار کړی دی هغه هم تاسو نه موږ ور ډیر زیات ضروری دی جی سدا سي د نیو جنریشن د پارا د اپ کمینګ جنریشن د پارا یا موجوده حالات د پارا اول به سومیه تاسو نه راشو بیا به ون بای ون داس میسج لراشه ټول ته دا ویل غواړم چې خپل لایف پرفیکټ کوي سوشل میډیا یوز کوي خو سوشل میډیا ښه کار د پاره یوز کوي اسې مطلب یوزینګ فضول پوسټینګ فضول کامنٹس د پاره ما یوز کوي تاسو الله پاک ډیر خپل ژوند درکړې دي ژوند نه ډیر خپل فائدہ واخلې ژوند تیر کوي د بل د پاره تیر کوي همیشه د خپل ځان د پاره د خپل مفاد د پاره مته روي چې څه کیسه تاسو فائدہ وي او تاسو همیشه خپل مفاد ګوري او د بل ظلم اتوي بل خفه کوي نو دا بالکل مکوي او سباختر دې زما سایت نه ټولو زما روريانو ته زما خويندو ته مشرانو کشرانو ته زما سایت نه ډیر زیات اختر مبارک شه کڅوک د نه خفوي نو اغه ته هم اختر مبارک لازمی وای او کڅوک در سره وی دا غي ډیر زیات قدر وکي او ډیر زیات مننه او که چاته دې میسج کو اغه بیا په خفګان کې جواب دن نکوي او که چاته می میسج کو په خفګان کې راته ریپلای وکنو بس د کبو وای مچی خلق قربانی ور کوي د جانورانو موږ قربانی ور کو د خپل مرګر زمام قربانی وشو صحیح جی خو وخت تا د خ او د خراب بلګری نو یت پته هم لګی کله کله داسې بیډ ایکسپیرینس شو د انسان په جون کې داسې خراب ملګری راشي چې دا غي نه زده کړ کیږي انسان بیا راضی دی یا سخت ټایم راضی خو هغه کې پته لګی چې تاسو سره کم مرګری ولاړ دی کم تاسو سره مطلب ملګرم پته لګی ډیر زیات لګی هغه نه صرف مطلب کوي او انسان وی خو چې کله خبره د مطلب وی د مطلب وی جی جلال خان مسه وی زب دا ویم چې اکثر د موږ دی ینګ جنریشن نه ګیله کیږي خلک کوي چې لګ دوی صرف خپل لایف کې روان دي نور چا پر چل خیال نه ساتي نو زب معمولی وند ریکوست کوم پیرنٹس ته چې ما شومان دمر په کمپټیشن کې مور دنه کوئی دمر فورس په ماچا وي چې غل بیا په فیوچر کې خپل ځان نه علاوه بل سنخ کاری انو لګ د انسانيت درس هم ما شومان تور کول پکار دی ینګ جنریشن ته او ورته دا ویل پکار دی چې صرف خپل اچیومنټس نه دي خپل اچیومنټ سره سره نور ګر چا پر هم خیال ساتل پکار دی خپل ینګ جنریشن د خپل چا پر چل انو بس سبا د اختر مبارک هم ټوله تا ډیر مننه خوشاله اوس جی جنید الرحمن بسل زبر دو میسج کوم یو سپیشلی پیرنټس سبا چې خپل ماشومان کمپیریزن نه کوي سره لکه تاسو ګورئ نو زمون خو یا ټول الله ډیر زیات دي چې دا بچي داسې دي کلاس نو دا ډیر ضروري لکه ما خپل اصل کې وخت نو زیات سټوډنټس پتا سي چې هغه غریبانه بده ډیر ډیپریس وو چې کور نه پرېشر وو چې دا کار کوي او بل دا چې څومره هم ینګ لگان دي نو هغه چې هر څه خپل جوګیشن وځه زارو ساتي دا کشي دا ضروري دی بیسیکلی د دار انسان مننه थैंक यू जुनैद जुनैद लग दग दे खुद अमुग बोल खो इन शाला दे बद लग दे दा दन ना शरारती इंसान अमुग रोवा जी कदन को सा सनम डेर ज्यात मन न कोमा ठोल मुसाफर था चरत चरत च अख्तर दल त दी ठोल त अख्तर डे डी मुबारक शी प खास दोग बांधे जमुग दुबई स्टेशन के सर जवा ता उस्ताद अख्तर डे डी मुबारक शी जमरुद साहब ता उस्ताद मुबारक शी दस्ता सु ठोल टीम त अख्तर डे डी मुबारक शी चोगा जमुग देवी टी खैबर फैमिली जमुग यो फैमिली प दुबई क्यू सी गिन अगे त डे डे अख्तर मुबारक शी बाकी چرته چرته مسافر دی او په خاص لوګ باندې انګلند کې چې دینو مرتضیٰ صاحب چې دی
اغي هم ناس يغي ته دي هم اختر دي دي مبارک شي نو او اسپیشلی چونکی سبا خو اختر وي په میسجز او ټلیفون کالز باندې به اختر مبارکي کیږي خو بیا هم زه د نن نه ایڈوانس کې خپل منیجمنت تا اسلام آباد سنټر تا پېښور تا کوټه تا دوبۍ تا کراچۍ تا هنګو تا کوهاټ تا سوات تا مردان تا چرته چرته دی وی ټي خیبر زموږ برانچز دی اغي ټولو ته دی ډېر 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 اختر مبارک شي په خاص توګه باندې زموږ مشر صاحب تاسو دی مختر ډېر ډېر مبارک شي دا خسته غوندې کې یو میشپ چې دی هغه جنید او جلال چې دی تیار کړی دی د مسافرو د پاره دا دی زموږ د سایډ نه د خیبر د سایډ نه تاسو ډالۍ وي او په اختر کې ویلینګ م کوئ په اختر کې چې دی نو تحمل سره اوسېږئ رشم جوړوئ او هغه هر څوک چې هغه زموږ د یو ښه شهري مظاهره مونږ په هغې باندې وکړو جی مننه کوم اخترم په خیر جی او راځئ چې تاسو نه دا واورو زموږ مشرف جی دی ټول سوشل اکټیویست سره ډالۍ وي زموږ د خوراکي ناست عثمان افریدی زموږ خملګر دی او عثمان خو موږ سره ډیر هیلپ کوي ثانک یو سو مچ عثمان ټول ته ډالۍ وي ولې شدوی لګیا دی خپل ځواني د کام د پاره خدمت کې تیرې نو دا مشرف عثمان بھائی ته بدري زله په ډالۍ ولې یو زل ډالۍ د خمه زله جی راځي جی on the live day kal di singar singar de lela kal di singar singar de lela kumaro star go de pajla vishale ama kumaro star go de पजड़ा विशले आमा कड़े दे सिंगार सिंगार दे लेला कड़े दे सिंगार सिंगार दे लेला जनन जमा पसर जाना दे जनन जमा पसर जाना दे कजाई प्रीतम दा कुसुम लंग वशीना कजाई प्रीतम दा कुसुम लंग वशीना कड़े दे सिंगार सिंगार दे लेला कड़े दे सिंगार सिंगार दे लेला प्रीत दची लव जुना द दरू हुदीरी त्यागम प्रीत दची लव जुना दरो गुदीरी त्याकम प्रेग दची लो जुना द दरो गुदीरी त्याकम प्रेग दची लो जुना जार शम मेदा कुर्बान शम वड़े बड़ा बड़ा राजा जार शम मैदा कुर्बान शम वड़े बड़ा बड़ा राजा दिन लवार خبل وای خزبه سید وای زی حق حیران کړم ځان سر جی استاد سپین مخ می تو نو رګوري دې ته یار فرمایش باندې ته بیا کولو که فرمایش وکړه راګه ټو بی کنټینیو نا سید رې دې مې کنه استاد سپین مخ می تو وافو نو کړل پیا وش پ می سو حجو نو کړل ساد سپین مخ می تا وا پو نو کړل پیا وش پ می سو حجو نو کړل जमे एहराम दलू पटी उतड़ो जमे एहराम दलू पटी उतड़ो मप्पा का बेमे सो मुंजो नवकड़ल पया वश्पा में सो हजू नवकड़ल
تد تصویر میں توافون وکڑل پیو وشپا میں سو حجون وکڑل ستا تر کسی نتر زمونگا کسی تر کسی نتر زمونگا کسی مد صفا مروار سمون وکڑل پیا وشپا میں سو حجون وکڑل پیا وشپا یا وشپا یا وشپا میں سو حجون وکڑل جامی دستر گنا سوخ کی راغ لے جامی دستر گنا سوخ کی راغ لے لکا زمزم میں تری گھٹو نہ وکڑل بیا وشپا میں سو حجو نہ وکڑل ستاد تصویر میں توافو نہ وکڑل پیا وشپا میں سو حجو نہ وکڑل پیا وشپا میں سو حجو نہ